ددی خبر تائید د قول د نبی علیہ السلام نکی کی پیغمبر سلام فرمائی اذا قتل تم فاحسن القتلۃ چکل وجل کوی نو خیاستہ وجل کوی او امدارنگ مخ کی ذکر شو نو قتل چکم دے اغا صبرن صبرن اغا قتل چکم دے صبرن ذکر شو نو اغا قتل صبرن پتورا باندے دے چی او سڑے ونی سے کافر نو اگے نہ بات پتورا باندے او وہی دا سے وجل جائز دے دا وجل دا جائز دے خود دغا وجل چی یو زند سر سیدونی سی اس بھی ایسا بانی ولی نشانہ جوڑے دا وجل جائز ندے لو کان دو جاجتن ما صبر توہا زبدا پا طریقی دا صبر ون وجنما فبلغ ذالکا ورسدل دا قول دا بی ایوب عبد الرحمن ابن خالدونی ولی تفعات قاغی آزاد کرد اربع رقابین ودانی سلور دانی غلامان آزاد کرد باب دے پہ بیان دا فلمن احسان کول پا سیربانے بغیر دا فدانا چتو لگی یا سیربانے اغیبان احسانو کے او بغیر دا چانا دا فدانا فی جتی نوانخ لے احسانو کیا سیر ونی سی نواغینا باد پری دنو دا دی پری خودل سنگ دے دا جائز دے پدی باب کی دا علماء و اختلاف دے باد وی چی قتل دا اسیر صبرن چی دنو جائز ندے چ اسیر ونی سی واغی نہ باد او وجنی قتل دا اسیر صبرن جائز نہ رہیں یا و تو لگے گی اما یمن علی یا و او لگے گی پدی بانی با احسان کے یا با فدیت نہ خلی احسانن بے پرے گجے زپرے میں خول یادار فدیہ بت نہ واخلے او دی دا ویا قران حکیم کے رب العالمین فرمائی فیدن سلخ الاشر الحرم فقتل المشرکین حیث وجدتموه دا منسوخ دے پد یہ قول بانے فاما منن بعدو و اما فدا انا اگر منسوخ دے دادا غد پارا ناسخ دے چکل قیدی بیند بندی ونی سے یا احسان ہو کپری دا یا دادے چ فدیت نہ واخلا کافر دے ونی و یو شل کرون ڈالر تے نہ واخلا بے پری اورتی دلا چستا اقتصادی مشکلات در تدر پیشی دا جائز دے دا یو ج قول دا جماعت دا چا دے تابعین دے او باد وی نا جائز نہ دے اسیر دے مشرکان نا چ مشرکان وی اگے دے پقید کے راو ساغی دے پارا صرف قتل دے اگا قتل دے اگا بوجنے ولی قران حکیم کے رب العالمین فرمائے اقتل المشرکین مشرکان وجن پر دا مادہ ناسخ دے دی قول دے پارا فاما منن بعد و اما فداء بنا پدی قول بانی فقتل المشرکین دا ناسخ دے و اما منن بعد و اما فدا انا دا منسوخ دے دا قول دے امام مجاہد دے او درم قول دے او جماعت علماء دے جماعت علماء دوار آیاتون دا محکم دی دوار محکم دی دے کہ ناسخ و منسوخ چی دینو نشتا دے دوار محکم دی پا دوار با عمل کے دا قول دے ابن زید دے او دا صحیح قول دے معنی دادا چ یو دبل نف نکی پدے دواڑو کی خبر حوالہ د بادشاہ تا خبر حوالہ د امیر سیب تا خبر بادشاہ تا حوالہ دا بادشاہ مصلحت چ پکم شی کی وینی اغه بکار بکئی کا بادشاہ مصلحت پ قتل کی وینی نو وجنئے کا بادشاہ مصلحت وینی فدیہ کی فدیہ تی واہلا کا بادشاہ مصلحت پ من کی وینی احسان کے احسان ور سر وکا ابو عبیدہ سلام وہی چ داد امام شافعی مولا امام مالک احمد ابو ثور بلکہ د جمهور علماء و دا قول دے او پاتش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا ٹول کارو نہ کڑے دے بعد کے مشرکان وجلی نیولی دی شٹکڑی دی وجلی دی بعد کے تے نفی دی اگست نبی علیہ السلام
او باز دے کہ احسان ور سره کړی دی. امام طحاوی رحمہ اللہ وئی د احناف قول مختلف راغلی دی. نو یو قول د احناف دا راغلی او سارا قیدیان دی ونیولا فدیم ما خلتی نه کافرانو ته واپس کوم ما کافرانو ته مو واپس کوو چې ستا مقابل کې ادریږي ذکر دی کہ قوت او طاقت د چا د اہل حرب دی تا قوت او طاقت د اہل حرب دی. نو دی وجنا او دلته چې جنو ته او لګے گا د دینه بچی جنو فدیه مال ته نه واخلا مال ته نه واخلا یا داسی او سی ته نه واخلا چې کافرانو ته ضربه رسیږي لیکن قوت طاقت ورته ملاویږي نه. او دویم روایت راغله د امام ابو نفر مولانا او اس پروا نشته چې مشرک ونی سی فدیه ته نه واخلا مشرک ونی سی پروا نشته یا مشرک دی ونی وو د مسلمانانو د قیدی بینجی سره تبادل کا وہ دن و مسلمانان پہ باجرا اخلاص کا دا قول دے امام یوسف امام محمد رحمہ اللہ دے امام ابو نفر رحمہ اللہ یو قول دا دے چہ دا من منسوخ دے منع احسان قول منسوخ دی یا مسلمانان سر تبادل کا یا یہ اوجنا یا فدیت نواخلا او سوگ وئی دا احسان قول دا من دا خصوصیت پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا د نبی علیہ السلام خصوصیت ہو. ابو عبیدہ بے وینا یو شیم پکی منسوخ نشتہ دے بلکہ خبر بادشاہ تا اوالا دا خبر امام تا اوالا دا امام لر اختیار دے کا قتل کئی کا احسان کئی کا فدیہ اخلی کا من کئی دا قول دے امام مالک امام شافعی امام احمد رحمہ اللہ دے. لیکن درائم قول دا احناف دا دے اگی وی چنا اسارا دا مسلمانان سر تبادل کواما ذکا الت حکم صراحتن راغل اقتل المشرکین حیث وجدتموهما نبی بل ذکا اللہ تبارک و تعالی فرمائے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ و بالی ولا بالیوم الاخر چی مان نروڑی نو چی جن واغی سر دا پینزم مذہب چلاوا او پچا چو اسارا دا بدر کے چکم حکم راغل دے دا منسوخ دے اگا منسوخ دے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے فدیہ و اخلاق حکم اگا منسوخ نہیں ہویا. ان 80 رجلا تیا کسان د اهل مکہ و نحبت دیرا ک شود حدیبی پ کال بانی عن نال نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر سلام بانی و اصحاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام بانی صحابہ بانی من جبال التنعیم د تنعیم د غرن را کو شو تنعیم دا یو مشهور دے دے دی دے نخل احرام دو عمرے تھڑی نو دی وجنا دا دری میل یا سلور میل دا مکی مکرمین لرے دے قریب بیت اللہ تا دی دے نا اطرافو کے دا زمین حل کے دی دے نا قریب زیبل نشتا دے خل تنعیم تا دی آغا دے نا احرام تھڑی بے واپس چے دے نا عمرہ کیا عند صلاة الفجر دی را کوشو پا وقت ماندہ دا سوا کے لی اقتلوهم دے دا پارا چا او وجنی دا اہل مکہ دے نبی علیہ السلام صحابہ فأخذهم رسول الله صلى الله عليه وسلم سلما ونی ودیل پیغمبر علیہ الصلات والسلام سلما یا سلما نبی علیہ السلام ونی پاسانی سر بغیر د جنگ نا پاسانی سر ونی ول بغیر د چانه د جنگ نا علامہ خطابی مانا کہ سلم پ مانا دا سیر سر دے دے پ قید کرا وسلو رجل سلم مانا اسیرنا دا قیدی و بیا علامہ خطابی کا سلم شی نو مانا در دا کسانی ونی ول دئی چنو وس چنو انقیات تابے داری طویل کی منقاد تابے دار و القو الیکم السلما و القو الیکم السلما ندا اپا آغ صورت کی وئی چکل دی نجات نا دزان د خلاص اول نا عجز شی دئی ونی ول منقاد تابے دار نور زان خلاص اول نہ شو وی نی ول او پ قید کرا وسل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او بطن مکہ مراد نے حدیبی مراد دے اویا قال نبی علیہ السلام علیہ سارا بدر قیجان دا بدر دا پارا دا بدر تا پرون ویلے دا یو زید مشہور دلتا اوبوی یا دلتا چیدنو کوئی وا پما بین دا مکی مکرمی مدینی منوری کی یو زیدے او دا اسفل دا چا دے دی لندی ہی سکے دے دلتا دا مشہور واقعہ پا دویم کال دا ہجرت بانی رمضان المبارک کے واقع شیئے وا
نبی علیہ السلام علیہ لو کان کچتے مطعم ابن عدی حین جون دے وے سم کلمنی بما سر خبر کڑے فی ہا اولائی نتنا فدی بدبیو کی لاطلقتهم لہود دی وجن و ماخشو کڑیو نتنا دا جمد نتن دا بدبیو تے ویلے کی گی مراد تینا دا خلی دا کافران تینا مراد دی جمد نتن دا نتنا د دې بدبیو متعلق ماته خبر کړې وې نو ما به دې پریخي وې به مې خوشي کړې وې که جبیر مطعم چې دینو دا ژوندې وې بالفرض مطعم مطعم ابن عدی نو ما به دې ژوندې پریخي وې پیغمبر علیه السلام دا خبر ځکه وکړه دا مطعم ابن عدی ابن نوفل ابن عبد مناف دا د پیغمبر علیه السلام د نکو د اغې د تر زویو نبی علیه الصلاه والسلام وہی دی ماسر یو احسان کڑیو نیکی کڑیو اغ احسان نیکی داو چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طائف تا ورغه دی دے کہ نا امید ش نور سوک دعوت نہ قبلی نبی علیہ السلام طائف تلال دعوت ور ک دری ورو نو حبیب مسعود عبد یالیل و نبی علیہ السلام ته ډیر بیکار جواب ورک د عربو د عادت مطابق باید مل مستیا کڑے وے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چه روټی انتظام کړی وې لیکن هغه دا یو کار ونه کړ نبی علیہ السلام ته ډیر بیکار جواب ورکو نبی علیہ السلام ورته ایمان خورا نه و خدای یو خبر درته کوم هغه دا چې کافران د مکی ته حل موې دا سنا چې هغه به ماته نورم ضرر سي چې ښه دی دې نو وس لاړې اطراف ته لاړې الته اسلام خوره تکلیف براته رسي هغه ته سمو وې دې ظالمانو په هغه اکتفا و نه کړه بلکہ دے کلی معشومان غلامان اغے ور پسیکڑو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ کانو بانی اوشت پیغمبر علیہ السلام دمر زخمی کا چپنے مبارک وین چیزن او بہن نے نو پیغمبر علیہ السلام اس رات اللہ مکی مکرمی تا چسنگ با داخلے گا کافران بوئی خاطر وہ سالتا تلے دعوت دا پارا سنگ با زما نو نبی علیہ السلام دا مطعم ابن عدی دا راغے دا دی پا فنا کے مکی مکرمی تا داخل شو نو عرب دا قانون عادتو چې کم سړی د بل سړی کور ته ورغه د اغه په پناه کې به داخل شو اغه ته بچا سره نشلویل و سم چې قبایلو کې اطراف کې به دا خبر اوا یو سړی بلار دلته به سړی وجلو هر کار کړو ال ته بلار ودا د پلانی ملک چې جنو اغه راو سه اغه ته بچا سره ویل نشل ا ملک نه به ویریدل اغه نه ویریدل چا به سره نشلویل ال ته به وسیدل په امن او امان باندې نو نبی علیہ السلام دا مطعم ابن عدی دا راغ مشرکان تین دفع کرو نو نبی علیہ السلام وی زما دا خوخوا کدا جوندے وی ما با بدلہ ورت ورکڑے وی جوندے بدلہ با ورکڑے ما سر احسان کرے وی احسان بدلہ با بی دنیا کی ورکڑے وی آو یا نبی علیہ السلام دے کدا خبر کئی لپارد تطیب دا نفس دا دی زوی چے کم دے جبیر داغی دا پار خبر وکڑا چه دی الفت محبت مین نورم د اسلام سره پیدا شي او په اسلام کې نور مضبوط شي باب دی بیان دی کې فداد اسیر بالمال چې تو لګي یا اسیر ته چې دنو فدیه بالمال ورکې او یا هر کله چې ورځ بدر شوا افا اخذ یعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم غرق پیغمبر السلام فدیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشوره وکړه د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ سره په اسارا او د بدر کې نبی علیہ السلام دا سے خبره شروع کړه و ان الله قد مکنکم منهم اے صحابه والله تاسو قدرت طاقت درک پدې د لگانوانی دا کافران تاسو ټول په قبضه کې را لاله قدرت او طاقت درکړو دی سرس کول بغادی سور سرو کو فدیتنا واهل کفریدو فقام عمر فقال یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اضرب عناقهم الله پیغمبر سټونی اوها سټونا دی اوها چې جنو دا مردار کا سټونی اوها نبی علیہ السلام تینا اعراض کو نو غین بعد نبی علیہ السلام ثانین چې جنو دا خبر وکړه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چې جنو هغه وچت شو و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نرا ان تعفو عنه موږ اراده لرو چې د دین عفو وکي د دین چې جنو عفو وکي عفو وکي معنا دار یار فدیه تینا واهلا امکانات به پی وهلو اصلحه به پی وهلو پشړق دی ولګیږي لاړ دې شو موږ خپل ځانو نه مضبوط کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ رایم خوا
اغی مطلب داو چې فشرد بهم من خلفهم فشرد به د ورستنی په وتم بیگی اغی و چې هو اغه مل شو دا وینې ولدیان ورپسې ور ولګل یارت بزان ساتل پکای دا خو بل قسم خل دی دا خو بل قسم خل دی اغه مر پسې ولګل اغه مرایا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه رایم ظاهرن خوا اغی مطلب داو چې ځانونه مضبوط کا اسلحه به وخلو نو مانا جنگونو کې اویا ناچې جنو په اویا ضرب او وجنو اسلحه به باندې واخ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فدیه غورا کړه غورا چې فدیه کړه الله زور نه راوړي نو یا حتا یسخن تر دې چې مبالغه د وجلو کې پزمګه کې نو یا چې تاسو کوم فدیه غسه تاسو عذاب رسېدلې وې ثم احل لهم الغنائم لا تتلا حلال کو دې د پاره د صحابه او د پاره نبی صلی الله علیه وسلم د پاره غنائم حلال کړه الله تبارک وتعالى دې د پاره غنائم د غنائم د دینه مخکې په امم او سابقو باندې په انبیاء باندې غیبانه چې دنو حرام وو حرام